څوک په دې شعرۍ کې داسې هم ننوتي دي چې شاعران نه دي، خو د نوم دپاره، د نوم د خورېدو دپاره لګیا دي. د چا شعر روان ویجاړ کې هغه ورکي وي، دغه لی ورکي که نه پس بیکونو لا. نو دغه شاعري نه ده د پخواني دور او د نننی دور، خو دومره تبدیلۍ راغلي لکه د شپې او د ورځې فرق دی پکې. د هغه وخت په رسمونو رواجونو کې، د دې وخت په رسمونو رواجونو کې ډېر لوی فرق راغلی. دا قوم هم زموږ داسې حد ته ورسېد چې د هغه وخت د مینې او د محبت او د اوس وخت د مینې د محبت ډېر زیات لوی فرق دی. هغه مینې هغه نشته، هغې مینې به سر ورکو، هغې مینې به زړه ورکو، هغې مینې به مال ورکو. د اوسنۍ مینې چې ده، دا چلګره مینه ده، ځان له هر سړی ځان ساتي او ځان بچ کي او وخت تېری. هغه مینه نه ده، هغه مینه نشته. زه هغې ته شعري نه وایم، خامخا به پکې یا د حسن خبرې د شعرانو. خو زما مختصر خبر دا ده چې کاغه د اوسني دور شعر دی او که د لومبني دور شعر دی. زمونږ اکثر په دې ملګرو کې زموږ په تنظیم کې به وایي جدید او پلانې. ما وی خو هر شو د جدیدیت خو د هغې مشرانو جوړ کړی دی. خو هغې مشرانو شاعري نه وي کړې، تا ته یې لار نه وي جوړه کړې، تا ته یې پوړۍ نه وي یخې، نو تا به پرې اوس څنګه شاعري کوله؟ نو هغه تېر مشران چې دي، د هغوی خو د سره ثانی نشته. او په موجوده دور کې زما هر هغه شاعر خوښ دی چې د هغه لکه زما خوښه وای که نه، نو اول خو مې ټول خوښ دی چې کوم شاعر چې هغه مایری شاعري کوي. وړوکې پنځه فکرې غزل دی ولیکه، خو چې په معیار پورې نه. زما ډېر زیات خوښې زه وایم چې قربان شوی دی او چې دا څوک په دې شاعرۍ کې داسې هم ننوتي دي چې شاعران نه دي، خو د نوم دپاره، د نوم د خورېدو دپاره لګیا دي. د چا شعر روان ویجاړ کې هغه ورکي وي، دغه لی ورکي که نه پس بیکونو لا. نو دغه شاعري نه ده، هغه هغې ته زه نه شاعري وایم او نه یې منم. شاعري داسې یو شعر دی چې دا که ته درې ټکي وایې، یو مصره دې ووایي، خو چې په هغې کې معنوي دغه نه و، زه هغې ته شاعري نه وایم. خامخا به پکې یا د حسن خبرې، یا به پکې د نرتوب د مړانې خبرې، یا به پکې د ایمان او د غیرت خبرې، یا به د خدای او د رسول خبرې، یا به د وطن د قومیت او د ننګ او د پښتو خبرې. دغې ته زه شاعري وایم. او چې دې نه علاوه وي، نو هغه ځان لاسې هغه ټایم پاس کول دي، هغې ته زه شاعري نه وایم. او یا اوس خاورې په سر باندې باده وه، زه درنه لاړم، اور وخت مې په دوا کې یادوا. دا زما زړه چاربی ته ده. سن خو راته نور نه دی یاد، خو ما د اتو کالو د وخت نه، د بچپن نه شعری آغاز کړی و. هغه وخت کې دومره تجربې او دغه مې نه هلکو ما، خو شاعري مې د هغه وخت نه شروع کړې وه. او په هغه دور کې زمانه مشران شاعران چې کمو دلته، او د هغې شعرونه به چلېده، نو هغې کې یو علي خیدر جوشي و، یو عبدالوهاب دستي و، یو د ټوپی جمشید و. په دې کې علي خیدر جوشي ما لیدلې، هغه سره مې ملاقات شوی و، او دا دوه ما نه دي لیدلې. او دا زاړه ریکارډونه به د پېښور د ریډیو نه غږېده، د پدا متویر، د احمدین طالب او داسې نور پس ښکلي ښکلي شاعرانو د هغه دور، هغه به ما په ریډیو اورېده، او د هغې نه به ماته نور معلومات هم کېده، زما جذبات په نور هم مخکې تلو.